دا ملګری مې دنه اله محمد دا راغلی ده دا مستافین ده وګوره ډیر ښه زمونږ نه زیات هټس راغلی دي ښه وګوره ونه تاسو څوک ټاپ 10 ګوري اوري د ډیوا ریډیو اوري اوري ها ډیوا کې چې کم دی نو سرلس سندرو پروګرام چې کم نایله کوي هغه ته اوري جی کله نه کله وګورو کله نه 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 خامه خا ورا وی ګوره سیدا او دغه دار چې کم دی دې ته غشیر وای کنه چې ظالمې ظالم او تر باندې نه خو نو بل نه کو ظالم او تر باندې نه خو نو بل نه کو وز دې زل سر نو سو کوم ظالم او تر باندې نه خو نو بل نه کو اغه ته ګوره ګوره نو لو کیو شیر راتو ہے سس کوندو ورغونته چې بس داړه می په کلار شي د ستا چې زلنو په کلار نه دی ویراشه زما زله خو نو قرار نو کا فرمان علی ڈیل ویسے او خما خامے او احتیاط